बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आई एम सैयद इरफान उल्लाह फ्राम नूर सॉफ्ट सिलिकॉन सेंटर पेशावर। खपरुन मंगा सकार वो ओपन लेस बॉक्स दा कारुना मोकलो दा कस्टमर टू के मंगा दार यो सीजा चोलो टिशो कना हदा द कनेक्ट कम कना कनेक्शन स्ट्रेंग वो तजो कम सो आरएफ इनको और पासवर्ड खान ORCA and run this. Our listener is not available, so we should start the listener first. Us da dobara lagya ma run kaho ma दा जमूंगा इंटरफेस वो ठीक शो का ना हाँ दे बाने हो पूरा पैसे ले वेगा ना का ना हाँ उस बेकदा कार देखा ना छे दल लगवा रहा दा कंपनी राग ला दा मैं एग्जीक्यूट करो ठीक शो दस का दा कंपनी कंपनी आई डी रा लो दिल तक दा रा नगल ओवर सर ख्याल रे करना नो दा दिल के मु सर यो प्रॉब्लम दे ठीक छ नो दा दे सो सॉल्यूशन रो बासु सरंगा आओ कम दे के ना एड्रेस हो दा जब भी ना का ना दा चाचे भी ना बराजी चाचा ने भी ना खुद खुद नाराजी ठीक छ का ना दिन अलावा रिकॉर्डों ने कंप्लीट नाराजी ठीक सो का ना अगर वो जगह का जब आज की एंट्रिया ने गलत इससे भी दिखा ना ठीक सो का ना स्पेलिंगो ना या यो मिस्टेक या बल मिस्टेक का ना ना अगर एंट्रिया ने हम नाराजी मुंग सारा ठीक सो का ना न कोई कहते लेके मुंग सारा मैक्सिमम स्वर रिकॉर्डों नाराजी एक यक दो सिर्फ दो रिकॉर्ड नाराजी मुंग सारा एक दो सर दो रिकॉर्ड ना मुंग सर हो को दल लेके तो गोरे का ना दल लेके मुंग सर रिकॉर्ड ना भी ज्यादा प्राते दी ठीक छ खान दे हां दोस लकमाओ को सेट लाइंस 2000 सेलेक्ट स्टेरिक फ्रॉम कास्ट दल लेके मुंग सर सालोर प्राते दी खबर पे ना शे नदे वजह दारा करना जद ले कोसो करा दस इंडियन दे का ना और दल के मंगा सिली कले इंडिया ली कले दे तो गोरे का दल के मंगा इंडिया ली कले न तो रिकॉर्ड गन रख ली दा नदे वजह दारा करना जद ले के दा मंगा पॉप दा कले दे पॉपुलिस्ट मंगा कले दे पदे खबर पे शे पेने से खबर आवांदे नो दे द पारा उस चीज़ नो मंगा लगा प्लानिंग का उच्चार यो खुदा एंट्रेन इस तरीके से टिक्स वक़ा ना जे फ़क़त इंडिया चीज़ द यो गाना निश्चल चीज़ ना रखनी टोल को रिकॉर्ड को ना रखनी का टोल रिकॉर्ड ना रखनी का ना रिकॉर्ड ना रखनी आओ का ना अगर वजह दारा का ना जिधा अल द की अगा मैच कई ना हुआ सारा का ना फील्ड्स ना मैच कई नो रिकॉर्ड एज ए सिंगल एंटिटी दा रखनी का ना कोई ना सुबह खबर आवान दा रिकॉर्ड रखनी एज ए सिंगल एंटिटी नगल के चागा रवाख ले के मैच कई फॉर्म सारा नन मैच की नगल टू रिकॉर्ड अगर ड्रॉप की तो खबर पोई ना छे हां न देव जन ज दा कर को का इंडियन दे का ना दा इंडिया तब चेंज का मजा ठीक छ न सब का मजा अल्टर ना अपडेट अपडेट सो टेबल नेम सरे आई हाय कन पानी सेट nationality
انډیا ٹھیک شو ویئر سی ایس ٹی آئی ڈی از ایکول ٹو سیکس اینڈ سیمی کولن ٹھیک شو کن اور ماں سوکڑو کامیٹ ہاں ہاں اور دل کے ذرا غلم اس والا گور جو سو ریکارڈ انہا راکھ لی ہاں یو ریکارڈ دوا درے ریکارڈ اس راکھ لی مونگ سارا پوچھے کا نا اس مونگ سارا یو ریکارڈ نہ راکھ لی ٹھیک سوا ہاں اس بل ریکارڈ گور چا بل نو ریکارڈ انہا والی نہ راکھ بل کم یو ریکارڈ نہ راکھ لی ہاں گورا ورلا کم ریکارڈ ہاں پگم نمبر راکھ لی دویم رالی پنزم رالی کم یو نہ راکھ لی اولنے نہ راکھ لی ٹھیک شو کنا خدا کر وزٹر دے ٹھیک شو اور دل لگے کتا ہو گورے پرماننٹ وی آئی ایس آئی ٹی او آر نہ دا صحیح دے نا دا سپیلنگ غلط دے ٹھیک شو کنا نا نا دا مسئلہ نہ دا دام نہ دام مسل اولا نے خورا لی کا نا دان نہ راکھ لی شریف اللہ جو کم دے کا نا دان نہ راکھ لی افغانی لی کرے دل کے خیال ہے جورتا دل دے افغان دے کہ پورا سری افغانستان دے کوئی نہیں شوی دا زمگا انٹری مسٹیکس تھی کا نا لکو دا انٹری مسٹیکس دا مونگا سالف کو ٹیشو کا نا دا بم سوشی الٹر سو الٹر نس افغانستان ویئر سی ایس ٹی آئی ڈی از ایکول ٹو ون ٹھیک سو کامیٹ اور داز ما سکڑ لو ایک صحیح شو کرنا ٹھیک سو ہو دیو سر لگدا نہ کمری نیم نہ راکھ لی لگا تو سو کرے پریویس ہے فیل اور لجوڑ دے ٹھیک شو کہنا دیکھا جی دا پا بدل ٹیبل کے دا ڈیٹا دا ٹھیک شو نظر بسا کارو کما دل دے کے بزا راشم تو زبا دل تکی پیل اسکیل ایڈیٹر ز یو لگا باندھے سے کار کوم کا نا دل لے کے ماسو کو وینا نیو ریکارڈ انسٹنٹ سشی چکر نئے ریکارڈ راضی ٹھیک سو کا نا نہ تو سو کا سلیکٹ سو کمپنی نیم دے کا نا کمپ نیم دیکھا نا نیم انٹو سو اور داغا فیل سو نوم دے دل دیکھے چمگا فیل کم جوڑ دا کمپ نیم دیکھا نا کم نیم دیکھا نا انٹو کولن کولن دا ڈسپلے آئٹم دا پار استعمال ہے ٹھیک شو کمپ نیم فرام کمپنی ویئر سو ویئر کمپ آئی ڈی ایکول ٹو
colon COMP ID. देख वर लमा दो वेल का ना छे तसर आओ आखला कंपनी नेम राव आखला वगा पकम फील के वाचवा डिस्प्ले आइटम कंपनी नेम के वाचवा द कोलन कंपनी नेम सा मतलब दी डिस्प्ले आइटम द कम टेबल ना राव आखला कंपनी ना छे कम जे के कंपनी आईडी इक्वल विद द सो द डिस्प्ले आइटम बराबर भी कंपनी आईडी लगा गोरे ने जा डिस्प्ले आइटम दे पांदे रे इन दिल लगे कंपनी नेम वाचवा हां चकम दे कि द दे 1 बराबर भी लो जो 1 नंबर कंपनी हर यो भी फॉर एग्जांपल गोरा वरला सेलेक्ट स्टेरिक वाई हाय फ्रॉम COMPANY कंपनी नो वन से गोरा डेल कॉर्पोरेशन बजा तालर आवाखली पने से खबर आवा हाँ ना जो दामा उकड़ो गुरु जो कार सही कही हो ना कही हाँ लगा जब आज टाइम के बताते हैं कि दाऊ जो सही कार कही कार बरोग ना कही पखबर पहुँच पे कहाँ ना को कार ना कही ना ब्याह बहुत सारा नोरे गुते कहो हाँ दामे खत्म को ठीक सो कहाँ ना ناولا دو ویلی کنه چه کلا نوی ریکارد رازی نو نوی ریکارد سر دا کار کوا تیک شوا؟ اگزیکیوٹ کویری خیال دا ورلا اے نیکس ریکارد پوینه شوی ما ولی سو ویلی چه وین نیو ریکارد انسٹنس سمی ورلو ویل چه کلا تا سر نوی ریکارد رازی دل لگو گورا ما ولی سو ویلی लगे गौर दिल के ट्रिगर्स बला डेर दी को तो गोरे का ना PL SQL एडिटर्स का ना दिल के ट्रिगर्स तो गोरे का ना बला डेर ट्रिगर्स दी लगे यो मेरे खा गोरा और ला कंट्रोल एक्स को मार का ना गोरा ए सोरा ट्रिगर्स दी ख्याल ले देगा ना खोमा वाला फेवरेट ट्रिगर कमी वाला वागे तो चकला नवे रिकार्ड दल के डिस्प्ले कीगी पॉइंट है श्री नमासुलिकल व्हेन न्यू रिकॉर्ड इंस्टेंस से कल नए रिकॉर्ड राजी न तो जाकर उसका मासर सब पॉइंट श्री नो हाँ दे सारा तकरीबन दा फॉर्म तकरीबन कंप्लीट हो दे यो लिहाज सारा खुलक यो सो पे के टेक्निकल मिस्टेक्स थी ठीक शो मिस्टेक हाँ दे वाले हो पूरा पॉइंट श्री करना हाँ उस गोरा पदे के योबल प्रॉब्लम दारे का ना छे दल तक के लको जेंडर दे का ना मेल और फीमेल दे सिर्फ दो एंट्री आने की गी कम दे के चक्कर मुंगसर लिमिटेड सिलेक्शंस भी का ना लिमिटेड सिलेक्शंस न ब्याह वाले हमका कंबोन ना साझा हो मंगो वाले ब्याह रेडियो बटन साझा हो से जोड़ो हुआ था रेडियो बटन जोड़ो पखबर आप पोछ हुए नो दे वो जन ना खुआकोम जेंडर हाँ खबर वाने पोच हुए क्या ना हाँ दामा सकड़ो राइट क्लिक में को पा दे प्रॉपर्टी पैलेट तजला आलम दामा खबर वाने पोई क्या ना हाँ दाल का जी फार्म के जो कोशिश को मुझे मैक्सिमम दा टेक्निकल सीज़न ना जस्ट साल्व कम ब्याह मख कार वाम तो टोल सिंपल भी ब्याह ठीक सो लिस्ट पर जब वाने मास वागेस तो लो रेडियो ग्रुप मा वागेस तो समय वागेस तो रेडियो ग्रुप मा वागेस तो खबर वाने पोच हुए क्या ना उस दारे गुर्दा गैप शो पूछ रहे कन बस अब सो का मतलब देखे दां बरावाल ना मैं दे रेडियो ग्रुप थे रेडियो बटन द ख्याल लीजिए वरला और दिल के माँ क्लिक को और दिल के भी माँ पेस्ट को है नगर एजेंडर है रावा आखिर से लो ख्याल लीजिए कन ये वे रावा आखिर से लो ठीक शुआ हाँ दिल के बहुत ऐसे सवाचो माँ प्रॉपर्टी पैनल तब बदलार शम दिलवानु वर्कसो आर जी मेल रेडियो ग्रुप ठीक सो अवेलेबल मोले सवार को मेल पॉइंट है सुई और वैल्यू में वाले सवार करेला रेडियो बटन वैल्यू सरी मेल
تاسو نه مو ویل چې کوشش کوي ټول کیپیټل کې اچوي کنه ٹھیک شو کنه لگا ڈیٹا بیس تو بتا میل کیپیٹل میل لے گی ادا فیل بل کرا وڈ کی کو ٹھیک سو بیا دارا واخلا اور دل کے پیس کو جینڈر دے کا نا دل کے ماں سور کرو نما آر جی और जले के मास वर्क लो फीमेल और वैल्यू बस ले कम डेटा बेस था फीमेल ठीक सो क्या ना ठीक सो हाँ जले के वजह से कार वो कम करना चाहिए था लेबल वो तो जो ऐड का मसो जेंडर सही دا دا اور دا پہ یو لیول کے کو کنا ٹھیک سو کنا پہنے سوے ہاں ہاں ستر منزا لگے زیادہ کما لگے بارہ کم اوشت پہ اوشت پہ کو سمجھانا نہ صحیح شو روغا شو کنا ہاں ٹھیک شو ہاں گور سرنگا اوشت شو کنا نور اوشت کم ابھی آپ جاگے سارا فاصلہ کم اشی کنا اب بارہ بے فاصلہ کم اشی زه خیر ته دا به تاسو خپل سیټینګ کوي ور سره ورځه خاله لکه اوس وای چې یار تاسو انیشل ویلیو نه دا ور ها دا څه کوي دا لکه سوي نو انیشل ویلیو گیون ها ان اذر ویلیوز ار نات الاوډ ا دې کوسه دا تا وکړو کنه او دا ریکارډ ته وکړو کنه یا با میل یا با فی میل بھی بس پوائنے سوئے تھا برا ہمارے پر یہ سوگا نا اس کو رہا ازدل لگ یودا کار کم کنا چی اگا انیشل ویلیو اگا ایرر مونگ لرا کئی گورا ور لے تدا دا ماران کو کنا پام دے دے تدا ایرر دے ماسر نا رازی خا ٹھیک سو نو دیرہ بارد سا کار کو ما فارم اس روک شو کنا سو ہے دا اگر ریڈیو گروپ تھی کوئی سٹائل لدے نہ بدل شو ٹھیک شو خادل لے کے بائی ڈیفالٹ سر میل کستان زیاد ہوئی کنا فی میل کم ہوئی کنا پوائنٹ اس ہوئی دا ڈیفالٹ باندھے با ہوتا مونگا سوا جو انیشل ویلیو آئی این انیشل ویلیو ٹھیک شو کنا مطلب دارے کنا چھے بائی ڈیفالٹ دا سوی تو یہ انٹری کیا کہنا نہ بائی ڈیفالٹ اگر انٹری سو آخلی پوائنٹ اس وے ریکارڈ نے فیلڈ ویلیو دیکھو اس ریکارڈ میں بتا نہ دیکھا تو یہ فیلڈ ڈیل کیا کہنا پوچھو کہنا ریکارڈ نہ اس تک خبر ہے یہ سائٹ تک اس کو دا ریکارڈ دیکھا نا پدے کے مختلف فیلڈوں نے دی پوائنٹ اس وے اس پدے کے کم یہ فیلڈ ڈیل کو مزہ جینڈر فیلڈ ڈیل کو ماں کوئی نہیں سوئی تو جو سے انہوں نے ریکارڈ انٹر کیا کہنا نو تا سر دا میل تعداد سیوا ہوئی کو دا فی میل سیوا ہوئی تو وہ ہے کہنا میل زیاد بھی کہنا حکوز یہ جنکو سکول بھی کہنا فی میل سکول بھی اللہ کے بے انیشل ہوئے تو فی میل ورکے لگا جا مطلب لگا تی یوزر تا بس سہولت ورکے کہنا کوئی نہیں سوئی لگا دلے کہ ماں میل ورکو واخ صحیح شو پا خبر روان پوش ہو کنا داما انیشل ہوئے اس گوار داما رن کو کنا دا فارم نو ڈیفال بانا بدل لکے تاثر دا ویلیو رازی
دوګره وته مېل پونس وی لکه دې کې دا فائدې کنه ته انټر نه کې کنه له نوې انټری ته کې نو تاسو وګوره مېل د سره ډایرکټ سلیکټ شو نور وګوره تاسو را دې نه راو راو بخلې ته او تاسو انټر نه سور آسان شي ها فار ایز مچ سمپل ایز پاسیبل تاسو را شو دا پونس په خبره باندې لکه څنګه وګوره دا فارم تاسو انټر نه تقریبا کمپلیټ شو ټوله دیکھو سم لگا غلطیا نشتا ماں روی لو کرنا جدا کوشش کیا کرنا جدا انٹر نے ٹولے کے پیٹل تھا واڑا وے دلتا خبر والے پوچھ پہ اور کرنا نہیں اڑے ہوں دستہ مرضی دا پوئے نہیں شوئے خبر والے نہ شوئے پوئے ہاں دل دے کہ اس یوبل مسئلہ دا رہا کنا چوزے ہم جدا فارم رن شی کنا نو دا دسے سنٹر کے پخپل آٹومیٹکلی رن سی سب پوچھ اتا والا مسئلہ سے کم ہو ٹھیک سو خو اغه نه پیلا زه لګ یو څو نور کارونه کوم ښه ٹھیک سو زه دا کار کوم کنه چې دا فارم دې کنه کدا دا رنگ سټایل کې رن سی کنه ګوره پورا سکرین مالا کو پای کی نو ته څه باروغه نه وی پورا ما سره اوپن سی لکه فل یعنی میکسیمایز شیپ کې ما سره اوپن سی لکه دا وګوره دا سره مینیمایز سکرین کې ٹھیک شو کنه دا سره میکسیمایز شیپ کې دی پوه نه شوې او نه خو دا وې ها نو زه دې لپاره پہلے ٹرائی کوم ٹھیک شو نو دې لپاره به زه په فارم لیول ٹریگر اچوم په کم لیول بوله زه ٹریگر اچوم ګوره خما سره ٹریگرز لیول یو ما سره آئٹم لیول ٹریگر او بٹنز باندې ما جوړو بل ما سره سو ریکارڈ لیول ٹریگر او ٹھیک شو کنه دریم سره ما سره فارم لیول ٹریگر دے گور آئٹم لیول ٹریگرز ما سره دا دی پام دے ورتا بٹن یو آئٹم دے کنا کنا نو دا گور یو ٹریگر پہ ما چولے دے پام دے دے تم گس و یو وے کنا یار ودے سنگا آئٹم لیول ٹریگر ولے ودے یار کوب در دین لکھ ہا صحیح شو بل سرنګ نه خیر وای چې نظر دی وای مالک نه زګه بعد ټینګ زه شوزنه سکیپ کم بیا به تم پرابلمز وی کنه ٹھیک بل مو سره سره ا بلاک لیول ٹریگر دے یا ریکارڈ لیول ٹریگر دے په خبره پوښ وی بل مو سره سره شی دی فارم لیول ٹریگر دا ګور مو سره فارم دے پام دے دا ګور مو سره سره بلاک لیول دے پوښ نه شوی دا مو سره سره دی آئٹم لیولز دی پوښ نه شوی دین علاوہ نور ہوم دی خدا درے دا مین دی تن تو پوچھو کہ چرا پاوریکل کے سو لیول ٹریگرز دیتا وہ تو ویچے یو فارم لیول ٹریگر دے یو بلاک لیول دے یو آئٹم لیول دے پا خبر ہم پوچھوئے نگورا پا آئٹم لیول مانے سکو ما وین یو ورک اپان دیٹ آئٹم ٹھیک شو کہ نا وٹ اٹ ول ڈو ٹھیک شو بلاک لیول ٹریگر سی وین یو ورک اپان دا بلاک آر دا ریکارڈ لیول وٹ دا اوریکل شوڈ ڈو فار یو ٹھیک شو فارم لیول ٹریگر سر وین دا فارم لوڈس وٹ دا اوریکل ول ڈو فار یو ٹھیک شو نگور دل کے زراغ لما اور دے ٹریگر بانے مار رائٹ کلک کو سمے کو اور ماں سے پی ایل ایس کیو ایل ایڈیٹر نہ دیکھو گور ماں سر سر وین نیو فارم انسٹنس سشی win new so win new form instance dare yani win new form instance sa matlab de che kala da form new load ki point hai na to so ka okay theek ho so ka to اده لکه زه هیلپ تر اعظم کنه دا اکثر باندې کمانډ هریږي ٹھیک شو او بل تاسو ته هیلپ هم پته بوله کې هیلپ هم سره رنگ اخلو ٹھیک شو کنه دا ری کنه سیټ انډرسکور ونډو څه شي سیټ ونډو پراپرټي کم یو دا ګورې نه دا ما سره دوه ونډو غانې دي حق ته دلته کې وګوري کم کم ونډو غانې دي ما سره ګوره ها یو دا ونڈو وان دا سر ما سر
دا وینډو باندې پوه شو کنه یو دا وینډو دا ما سره او یو چې کوم دا هغه وینډو دا کنه کمی کې چې دا وینډو ون لوټ کیږي دغه ګور دا ته زران کم کنه ګور اور لخه ګوره یو خدا براوزر دی کنه ٹھیک شو دې براوزر کې ګوره ما سره څه کیږي ګوره یو دا وینډو دا بهرنی نه ده ګوره دا وینډو ده کنه په دې کې ګوره دا مومنټ څه کوي دغه یو وینډو ده دا بله وینډو ده فرق کوي څه کنه د بهر وینډو ته موږ ایم ڈی آئی وینډو وایو मल्टीपल डॉक्यूमेंट इंटरफेस विंडो ठीक है और द दे विंडो सरी दे विंडो सुनम दे विंडो वन नुम दे ठीक है क्या ना लेको गोर विंडो वन से कह देखा ना दल लेके तो गोर का ना दल लेके जाए दाय नुम दा तो खबर पूछो क्या ना हाँ द दे प्रॉपर्टी से तराशा पूछो दार दे प्रॉपर्टीज दी پین شو به خبر وای نو زه څه کار کوم زه په دې ونډو ون باندې زه کار کوم په خبره پوه شو کنه نو ما ور لسو ویلې کله چې دا ونډو اوپن سی دا فارم کولاو سی نو دا ونډو ون څه دا میکسیمایز شیپ کې کا څه پوه شو اٹومیټیکلی په خپل نه ما د کلیک نه بغیر وداوت مای کلیک پوه شو نو زه ور لسو هم دلته کې When new form instance पहले खबर पूछ रहा है ना set underscore window underscore property खादल लगे उसको रखा दे कमांड था दाल दस उतार में खाम आख देखा ए सर ये मासरा set window property अवल ना बस वार के window name बावर के सब वार के बता वही कना हाँ न विंडो नेम सर विंडो वन दे कना कना दल के मां सोक रही विंडो वन नोम वाला वर्क ठीक सो ब्याह द्वयम बस वर क्या वर ला प्रॉपर्टी विंडो प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी नंबर सरंगा विंडो साइज ना से दल तलिकली दा बली के कना दे तरतीब सारा बाजे कना पॉइंट नहीं सुबह खबर बांध ना ना दे दा बाजे प्रॉपर्टी नंबर दे कना ठीक सो नो प्रॉपर्टी नंबर ना रिजल्ट दवे दे साइज चेंज को हम जैसे चेंज को मजा हाँ विंडो साइज पाम दे रे वरला कना سو دا ته زه که خیم کنه چې دا 100 فیصد لکه دا ار یو شیز نه کیږي کنه نو دا مطلب دی چې تا ته کله ضرورت وي ته هیلپ نه ته خپل هم بیا راغسته شي پینه شو په خبره باندې وینډو انډر سکور سایز ٹھیک شو او سایز ته سکا میکسیمایز کا سکا ته हो कर रहे हाँ वेंड सॉरी विंडो साइज ना विंडो स्टेट थे हाँ सॉरी सर दा विंडो अंडर स्कोर स्टेट ठीक है और जामा से को मैक्सिमाइज में को एन से में कोलन दाए दा कंपाइल का कहना होगा रच एरर पके स्टॉक को नहीं था ए सो ये था नो एरर ठीक है कहना تو لکه دغه غلطی وی کنه ګور لکه فار ایگزامپل دغه رنګه دا لاغه ایرر او خی په نه شوی نو دغه یو څه پاتې سیمه کولن پاتې پام دی دوته د سیمبل سیمه کولن واز سبستیټیوټډ فار اینڈ کنټینیو د لکه ما سیمه کولن واچولو څه پوه شوی به ها دوه ما سکړو سیو میکړو اوس ور لګو راخه
پام دے ولا کو پخپلا میکسیمائز شیپ کے تخلاص شو پینش کو تو جے بارنم ز میکسیمائز کوما ام تک ویسے فاگے ضرورت نشترے کو وینو لک از ذات خیر کمانڈ بدر تزولی کم ٹھیک شو کنا چے بیا دل درزی پوش دل کے معصول کل سیٹ اینڈ ایگزٹ ام دا قضا ہاں پوش کنا کنٹرول سی ہاں سر دے پدیا باندې بت سولی کی ایم ڈی آئی انڈر اسکور ونڈو فارمز انڈر اسکور ایم ڈی آئی انڈر اسکور ونڈو ٹھیک سو سینوں دے داغے فارمز ملٹیپل ڈاکومنٹ انٹرفیس ونڈو ٹھیک سو کیا نا سینوں دے فارمز ملٹیپل ڈاکومنٹ انٹرفیس ونڈو نہ نہ خو ظاہر خبر تھا نا بھی انسٹنس اوپن کیا کرنا کوئی نہیں شکا وہ ریفریش کی ہونا کہاں آخو ڈیٹا فش کئی تعلق کمپلیٹلی کرنا دوسو کرے آپ اثر نہیں دلا میکسیمائز کلا پر خبر آپ پوچھو کہنا نہ مان لو لگے ضرورت نش ترے کرنا کو بھائی یار بس صحیح دگا میکسیمائز کو ہم میکسیمائز کے لیکن اس کو دے کے دا فرق تھے جیسے دا اور ایکل ٹائٹل لکھ لے راگا لے دے خیال لرے کنا جیسے دا ٹائٹل وہ سارا غیب سے بھی دے پوائنٹ ہاں سب پوچھو ہاں بہرحال لگا کمانڈ از دا کولی تاسو استعمال نہ استعمال پتا سو باندې ڈیپینڈ کئی ٹھیک سو کہ آئے تاسو استعمال اوے یا نہ استعمال اوے پر یہ خبر وانے پوچھو کنا دوست تاسو سره سدی ہاں فارم لیول ٹریگرز دی تاسو سره خبر وانے پوچھو کنا ہا اوس پدی کی تدا ہوئی کنا چیرا لکزر دا چ اوپن کوم کنا دا ماسر اٹومیٹیکلی پے اسپیسیفک پوزیشن باندې اوپن شي خبر وہاں پہ نہیں سوئے نو آگا ہوم تک اوے سے لگا ماں سر اخبل جانی چونکہ آگا کوڈنگ داس دیکھا نا چاہ ڈے ٹف کوڈنگ دیکھا نا آگا کوڈنگ دل دیکھا ماں آلریڈی لکھ لے دے جان سارا دا دے دا کوڈنگ دیکھا نا دا سانٹر دا پورا کوڈنگ دے رہا دے رہا پارا پہ خبر پہ نہیں سوئے دا گون کوڈنگ دا ہاں ٹھیک سو کہنا تو سوے جدا جوڑے والا والا خبر دا پوچھ سے دیکھے دا نہیں دیکھے دا اصل کے ماں دا کر کڑے دے کہنا چھ دا ونڈو نا دا خدا وڑائی ہو کو گٹائی ہاں اگر سائز تالا پخپلا پیمائش ہو کی اور داغی صاحب سردا تالا سینٹر سینٹرل کی کوئی نہ شبہ خبر لگو سو گورے نے بعض اٹھیں کہ بس سینٹر یوز دے کے بعد بل دے کے ونڈو وڑائی کہنا یا گٹائی پوچھ سے دا ہاغی صاحب سر تالا فل سیٹنگ کئی درلا لگو سو گورا والا تا صرف یو ایگزامپل در کم کا دا کوڈنگ بتا کاپی کے ٹھیک ہے نا ہاں دارے کاپی کو خادی نے دا میکسیمائز دا لاندینی نے دا میکسیمائز بختم ہے ہاں ٹھیک ہے نا دیکھے جی میکسیمائز سونا بیا کو سینٹر خبر ختم شو کہنا پوائنٹ ایسے ہاں داد ہم روی خاں ٹھیک شو اگر دیکھے لگ مسٹیک تھے کہنا داد اخبل اور سیٹ کم بیا بیا تھا رن بے کم نور دے کے سدا سے غلطی نہیں تو معمولی ہوں تک لگ فرق دے پاگے ٹھیک شو دا ان شاء اللہ سب آتا بیا مات یاد کے دا بات زو سیٹنگ دا دے وہ کم پتہ خبر ہمارے پوچھو ہے کہنا کنا مسئلہ پاکستہ بولے ماتے دگا نہ بغیر تالا ما دگا ہوئے ٹھیک سو ہاں ماتے میں دگا بات سب آتے سیٹ کر دے کے لگے معمولی کو دیکھ کے پرابلم دے ٹھیک سو کہنا
دغه جوس په زمونږه درس ټیم په ځای کېږي کنه ٹھیک سو ها اوس ما سو کړل دلته نا ما کلوز کو ٹھیک سو دا یو فارم سیټینګ تقریبا کمپلیټ شو ٹھیک سو دا ما سو کړل بل موږ سره فارم کم یو کمپنی فارم کم یو کمپنی فارم دام لک کولاو کو دامو ګورو چر لک پدې کې سر اخیری خو ما چې کم سیو کړی دی که نه هغه ما فارم 2 سره سیو کړی دی دا نور بیا خوا دګه که نه لکه ګوره بیا خو زه ورژن ځکه ساتم که نه چې کوته وایي چې لکه دا صحیح نه ده نو ما سره چې زوړ ورژن پروت وي ته یو ځل فائنل کا بس باقی بیا ختم کا لکه څنګه مسواړ کې ته راټینګ پگار خو زموږ یو دی لکه څرنګه ته مسواړ کې کار کې که نه نو ته اگر زور ساتل دا پارا تا سیویس سیویس کے پوئی نسوی ایکزیکٹ ہم اگر شیز دل تکے دے پوئی سوی پکار خود زمان کام یو دے خو دے دا پارے کو کنا چیر لکا مونگ سر کو اینی ٹائم سا پرابلم رائی سی کنا چا مونگا دوبارہ فارم دا نوی سر نا جوڑو لے ضرورت نرا پی خیگی مونگ تا دیکھا جو تا نوی سر نا فارم جوڑے ہو دا اگون سیٹنگ کیا نو تالا پتا رمونگا پتا یو رس پورا لگو لے وا پا خبر بائیں پوئی سوی پدې کې اوس چې کنا ګورو خا دا فارم هم رن کو کنه دې کې معمولی غونډه کې لږ کار کول دي ښه خاص لیست ډایرکټ فرام کوم نه دې کې دا کنټری نیمز نه دي ٹھیک شو کنه دا دې باندې لږ کار کول دي ښه دې کې دا موږ سره با لیس باکس راځي کم یو دا لوکیشن اور کم نہیں نا ہم تو کو تو مخصوص کم نہیں سر تو ڈیلنگ کے ارے سر نہ کے پوئن سو نو کم نہیں نیم زم ہم تو پر کے واچا ہوا خلا کا لوکیشن دارے کا نمنگ زیادہ تر سوی یا با چائنا والی یا با کورین وی یا با جاپان وی یا با انڈین وی یا با سوی یو ایس اے میڈ بھائی پوئن سو نہ یو سو منگ سر لوکیشنز دی پوئن سو پا نہ دے وجہ سے ہم داری منگا لیس باکس کو ویکم کنا پرې کېدم تاسو ته رائټ کلک ته کوپې ٹھیک شو ٹیکس آئٹم داتا سکا لسٹ آئٹم کا خبر میں پوچھو کن خدا پاپ لسٹ میں کہوے کنا دا فی الحال ایک امبو کے کنا جدا کا مسئلہ در تبیا نہیں ٹھیک شو ہاں ایلیمنٹس ان لسٹ تعدل لے کے سوا چولو United States بس صحیح شو کنا دا بار موسا یو ایس اے دسے کہو کنا دا صاحب سے تاو لکل دا صاحب انڈیا او پاکستان باقی چار سو را چاہے تاسو مرضی دا کنا پوئی نا سوئے کنا او لکم دا تھا بکن او جاپان چائنا دا سشو انڈیا او دا سشو ٹک سو پاکستان اوس ګور نن زموږ یو ډېر امپورټنټ دغه دی ٹھیک سو که نه یو بل فیچر دی ها دی باندې پوه شوې ها دا تا سره په دې شیپ کې به تا سره راځي دا زوړ د شیپ ته دی نوی شیپ ته اوس تو ګورې ډسپلی دی کو کنه پوه نه شوې ها پوه
نو تاسو سپیسیفیک خدین علاوه نور تاسو سره نشی راتلی لکه دې کو سونه ما 1 2 3 4 5 خب دا ګوره ډیټا به ترتیب آ دا خوان نه کوي کنه پوه نه شوې لکه ګوره انټری نه خوته ار ترتیب سره کوي دا ته سوګ نشي فورس کولې کنه پوه نه شوې نو زه دې تر اعظم کنه زه دلته وایم ورلا چې څوک څوک ما دا دی ٹھیک شو کنه دا دی کسٹمر نو دا وکنه کمپنی وکنه رائٹ کلک پکم پیزا پراپرٹی پیلٹ تا بازار ایس ٹھیک شو کنه او دل لیک ولا ما سو ویلا آرڈر بائی کلاس ٹھیک شو کنه آرڈر بائی سو کمپنی آئی ڈی پوئی نسوی آرڈر بائی کمپنی آئی ڈی پوئی نسوی پوئی نسوی بخبر لیک خواب پوئی کمی ایسا تو نا خبر کم تاز یو پوئی شو نشو پوئی نشو ویلے خدا بندگانو مام رو جدا کنا یار ٹک سو کنا خواب اوزی کو سو اینڈ رن خدے کے بعد انٹرین نہ راضی خاں لگا دا اس آئی این ڈی ای خا ایک دعا درے سلور پنز کنا دا پنز ریکارڈ ہونے جی دل دا گورو چو سو راضی مونگ سارا خاں دل دا مونگ سارا سو راضی یو دعا درے سلور پنز خاں راضی راضی سارا ٹھیک دا سپیلنگ غلط تے کنا پوئی نشوی نو دا تو دلتا نا صحیح کا دلتا کیا یا دلتا نا تو کیا تو پوئی نشوی پا خبر روان او دا تاسو کو سیو ریکارڈ دیکھو خاصی او خمی کو دا انسرٹ ہو لے شو دیکھ لانجا رکھا دے بٹن کی نا دی پا بیک وانم کا خیلی چی کوڈنگ مونگا نوی چینج کرے ٹک شو کہنا کمیٹ تھے گا نا کبھی ایک منگا لگا نو لگا کر پہنے شو بہا بھرا بانے لکھا جالے کہتا ہوں گوئی لے جاتا سیو کو اغبل کارو کو دا موږ بٹر سکاپی کړی وګا نه پوه نه شو نا کوډینګ مورلا نه ول چینج کړی ٹھیک څه او دا دلګه انډیا دې کنه वन रिकॉर्ड अप्लाइड एंड सेव कोई नहीं शुए हाँ उस गोरा हाँ हाँ अदा टेबुलर शेप ते आओ द टेबुलर शेप दा से नहीं का माता उसे गोर रिक्वायरमेंट तब गोरे का ना से योजे के साथ यूजर रिक्वायरमेंट सकेस मदे अगे लेकिन खो खो दुआ नहीं दी ته دا نسې ویلې چې هغه خراب دی دا ښه دی یا دا ښه دی هغه خراب دی پوه نه شوې لکه ګوره ما تاسو له شروع کې دا ویلو کنه چې سافټویر انجینیرنګ نه دی هغه یو ډېر امپورټنټ سبجیکټ دی په هغه کې ته د یوزر ته ټول ریکوایرمنټس واخلې او بیا د هغې مطابق ته هر یو کار کې پوه نه شوې لکه اوس دا ما په دې شیپ کې ځکه کړی دی کنه چې د کمپنۍ په باره کې انفارمیشن همدغه مره ورکول دي پوه نه شوې نو یوزر په دې شیپ کې انټرانې په اسانه کوي پوه نه شوې او که دا زه ټیبلر ته واړم کنه نه هغه بیا دی چې هر ریکارډ د پاره بیا انسرټ انسرټ به کوي بیا پوه نه شوې په خبر نو دې کې وته لکه دغه سہولت شو لګ نو ما په خبر پوه شو اوس لکه مې چې لکه ما سره سور کم نه اني یاره ما سره پنځه کم نه اني دي شپږ کم نه اني پوه نه شوې په خبر باندې
نو دغه غټ ایڈوانټیج مونږ سره دا غدي نو خو بد ته به مونږ روسته ګورو مونږ به ته ګورو چې یوزر ته مونږ فیسلټی په کم صورت کې زیاتې ورکو ٹھیک شو ها اوس ګوره په دې کې یو بل شی دی هغه دا دی کنه چې زه دلته کوکم سلیکټ سټیرک فرام ټیب څه شی ها ګوره اوس ها سر ما سره سلیکټ سټیرک فرام ټیب دی کنه نو ګوره سر ما سره کمپنی ده کنه او آئٹم دغه اسکیما ده سره شته لره اسکیما چې دې را پاره ما کوم جوړا و درنه وای د سمو شرم ولې ده ها ګوره ولې او زویم کنه چې کومه کمپنی کم کم پروڈکٹس جوړي پوه نه شو په خبره کومه کمپنی کم پروڈکٹس جوړي نو د کمپنی پرائمری کی ایز ا فارن کی په آئٹمس کې استعمال شوی ده پوه نه شو نو اوس ګوره آئٹم ټیبل نه دی د لپاره زه ځان له کوم سپریټ فارم جوړ کوم کنه اب بیا ډېر بد لګي پوه شوې نو زه به څه کوم د کمپنی او د آئٹمس لپاره به یو جوائنٹ فارم جوړوم پوه نه شو په خبره باندې څرنګه چې زه ویم کنه ډیل کمپنی ده کنه د ډیل کمپنی څومره پروډکټس ټول ماته دلته مخې ته راځي فیوجیټ سو کمپنی ده څومره پروډکټس یې غونډ دلته کې ما سره راځي پوه نه شوې ایچ پی کمپنی ده څومره پروډکټس غونډ ماته راځي ایچ پی چاینا ده غونډ پروډکټس ماته راځي ایچ پی جاپان ده غونډ ماته راځي په خبره پوه نه شوې نو د اوریکل په لینگویج کې د تا ویلې شي ماستر ډیټیل فارمز سوې دی تا ماستر ډیټیل فارمز ها ګوره زه تاسو له دې لک شیپ جوړ کوم کنه کار وکړ ان شاء الله بیا سبا ته وګو خو دې تعالی صرف اندازه وی ښا ګوره ولا دا ما سره لغه کولاو شو سو ایم اس پینٹ ٹھیک شو ګوره ها دلته کې ما سره سراغلل کمپنی سو سرل ما سره کمپنی ٹھیک شو اوس دا ما سره کمپنی رااله اوس په دې کې ګوره ما سره مختلف فیلډونه دي پوه نه شوې کم چا کمپنی فیلډس کې هغه فیلډونه دي پوه نه شوې ها اوس د دې نه لاندې ما سره سری آئٹمس دي سری ما سره آئٹمس دي ما سره پوه شوې په خبره اوس ګوره آئٹمس کې ما سره به دغه رنگ راځي سرنګ برازی ګورا آئٹمز دی کنا ریکارڈ په صورت کې ما سره راځي څنګه صورت کې ما سره راځي ریکارڈ په صورت کې راځي څه پوه شو زما په خبره پوه نه شوې تاسو اوس دې کې فایده سره ګوره فایده داره کنه څو ګوره ما سره یو کم نیرا کولاو شو کنه نو دا کم نی کم کم آئٹمس جوړي یو آئٹم جوړي پوه نه شوې دوه آئٹمې جوړي درې جوړي سلور جوړی پنځه جوړی پوه نه شوې شپږ جوړی اووه جوړی کو اته جوړی ټول لیس پتا سره دلته کې راځي سب پوه شو په خبره باندې
نو داسو ګره د کې اوس ما سره نه دی اوس ګوره کمنی د پاره ما سره ځان له بیل فارم ما جوړ کو ٹھیک شو کنه خو آئٹم د پاره کو زه دغه رنګه شیپ کې جوړ کوم کنه سرنګه چې دا دی نو دا به ماته زیات سوټیبل وي کنه او کنه آئٹم ته بیل جوړ کوم دسې به ښه وي کنه هغه رنګه به ښه وي چې ځان ته بیل جوړ کوم خبر نه پوه شوې دیکھو دی کنه ماته روز کنټینر راغلو کنه یار دیکھ کمی کم نے پروڈکٹس یار ڈل کم نے پروڈکٹس تھی پگے ہاں ڈل کم نے اوپن کا ہاں ڈل یو ایس اے کو چائنا دے یار یو ایس اے دے ہاں ٹھیک ڈل یو ایس اے دے اوپن کو کم نہیں دل تک پوئے نہ سے بخبر ہاں ہاں ادھر لے کے لگیا سا داغ یو یو آئٹم سو رہ دی آگا انٹر کا پوئے سے کہنا دیکھ اصل کے داغا رنگی کہنا چکم دا کمپیوٹرائزڈ شاپس تھی اگر چې سمره آئٹم یې دي کنه هغه باندې ټیگ سره ولاګي په هر آئٹم باندې ځان له ټیگ ولاګي او هر آئٹم ځان له بیل بیل انټر کوي تاسو له ما پہلم ویلو که یاد شي ته شورو شورو کې لکه وګوره لس موسونه دي کنه نو په هر موس باندې بس ځان له ټیگ لګېدلې وي پوه نه شو په خبره باندې او ټیگ ون ټیگ ټو ټیگ تھری ټیگ فور لس واڼه دغه صاحب کو لس کی بورډ وي په لس واڼه به ځان له ټیگ لګېدلې بعضې دغه رنګ یې بعضې صورت کې سوي چاہ وہ لکھا ماؤس ہاں اور آگے انٹرا نے ٹوٹل ایز اے ہو لو کی پوائن سوئی نو دوانا تیرے کیسا روی ٹھیک سو نو سب ان شاء اللہ زموں گا چکم دے کے نا خا او رے گا خا ڈی اے سی آئٹمس اگر زموں گا پدے فارم باندھے کار کا ول دی پوائن سوئے بخبر باندھے دے واضح دانے دے نور کار بوم کو خلا کے کار بشو رکو دا دے نا ٹھیک سو کہنا او چې دام کمپلیٹ شنو غټه خبره ده ٹھیک سو کہنا خو کوشش پکو چې لگ نور کارم اور پسې کو خو بهر حال ایٹ لیسٹ پدا کار ها صحیح ده سرنګ تا خوښه ٹھیک سو کہنا کافی دین انده پارا ها اوکے آئی ایم سید عرفان اللہ فرام نور سافٹ سلیکان سینٹر پشاور